د معلوماتو تلویزیون قدرمن لیدونکو او اوریدونکو سلامونه او نیکې هیلې مې ومنئ. نننۍ خپرونه مو د سعودي مسافرو لپاره ځانګړې کړې ده. قدرمنو کتونکو، د دوی ستونزې به څوک اوري او تر چارواکو به څوک رسوي؟ نو موږ دغه خپرونه دې لپاره ځانګړې کړې ده چې د دوی دغه ستونزې چې کومې دي هغه ورسوي چارواکو ته او چارواکي واوري د دوی ستونزې. همداسې ورته ستونزې نورې هم په سعودي کې شته دي، لکه څنګه چې دوی هم وایي هغه ورور یا هغه مسافر چې په سعودي کې په حق ورسیږي او وفات شي، بیرته د هغه مړی چې کوم د هغه ډېر په مشکلاتو ډېر په ستونزو سره بیرته خپل هیواد ته وړي، نو دا به هم واورو پکې. او همداسې هم ډېر زموږ افغانان ورونه دي چې په سعودي کې کار کوي او د عربانو سره کار کوي، او هغوی کله پیسې په وخت ورکوي او کله پیسې هم دا نه ورکوي، او همداسې نورې ورته ستونزې دي. ډېری افغانان مسافر ورونه دي په سعودي کې چې د څلور کالو د پنځو کالو نه را په دې خوا په سعودي کې دي، هغوی خپل هیواد ته نه شي تللی، هغوی په پاسپورټونو کې ستونزه ده. نو دوی زیاتره چې کوم دي هغه خوشبین هم نه دي، هغوی وایي چې موږ سره ډېرې وعدې شوي دي چې تاسو به موږ پاسپورټونه چې کوم دي هغه جوړ کړو او بدل به کړو، پاکستاني پاسپورټونو نه افغاني پاسپورټونو ته واړو، خو بیا هم دوی ډېر خوشبینه نه دي. او راځئ چې ورشو یو ورور نه واورو. خیرالله نومېږي. خیرالله ورور، سعودي په کوم ښار کې اوسېږې؟ ریاض کې. پاسپورټ مې پاکستانی ده، غواړم چې افغانۍ شي. دلته وخت هم څنګه تېرېږي؟ مسافري مو په سعودي کې څنګه تېرېږي؟ موږ اورېدلي چې سعودي کې مسافري ډېره سخته ده. والله خامخا، خو بس پردی وطن دی کنه، شه خامخا به سخت. دلته څونه کارونه، څو ساعته کار کوي؟ دا افغانان ورونه څو ساعته کار کوي؟ بس ساعت مال نشته، داسې هر څو نه یې کوي. دلته نور څه مشکلات دي د مهاجرینو او د سعودي مسافرو؟ نور څه مشکلات څه دوستان مو وینئ تاسو؟ تاسو په خپله څه مشکلات څه ستونزې لرئ؟ والا رښتیا خبرې، دا خو بس پردی ملک ده او بس اخلاق نه لري، هغه نه لري، بس پیسې کارو کې پیسې میسې کدړې درې کې کدړې نه، یا کوم شي درکړي هغه هم در نه اخلي. یعنې خر یاوی نه کوي در سره دی عرب؟ بس مې بوله نو. نو ولې علت څه شی ده؟ په علت به نه پوهېږي چې ولې داسې کوي. بس کدړې پیسې درکوي او کدړې نه، بس نه درکوي، کوم شي درکړي هغه هم در نه اخلي. یعنی دا یوازې افغانانو سره دار باندې سې کوي کنه، نور قومونو نور خلکو سره هم دا سې؟ هر یو سره، هر یو د اجنبي عربان ټول باندې دا سې سره. نو دا خو افغانستان کې ډیره خلک وایي چې عربان ډیر ښه خلک دي او عربان دا دي او هغه دي، نو هغه سني دي لکه څنګه؟ نه نه، یو دغه زیارت تر دې اج د پر غل پر او نور مې بولا څنګه خلک نه دي، بس ډیر مشکلات دي ورسره، هر یو سره بس پیسې غنو ورکي، بس پر مجبور یم څنګه وکي، واسه بس وطن کې نه کار ته نه غستا، مجبور دي مجبورې پیسې باندې پراته دي، بس خامہ خاص یار کوم ټول شي دی ګالي. یعنی سره له دومره مشکلات او سره له داسې سختې مسافرۍ بیا هم چې تاسو کله کار کوي او عربان درته ځینې وخت کې پیسې درکوي او ځینې وخت کې نه درکوي؟ بس همدغسې وو، هغه هم کدړې درکوي، کدړې نه درکوي، بالکل نه درکوي، اسکمې درکړي هغه هم در نه اخلي. یعنې داسې تا سره کله شوي دي یا مثلا تا ملګري دوست سره کله شوي دي چې عرب سره کار کړی پیسې نه ورکړي؟ نه نه نه، ما سره همدغسې حساب وسو، کار مرته کړی وو، ښه صحیح کار مرته کړی وو، کوم پیسې چې را کړی ولې هغه هم واخیستلې، او کام نور حساب دي دا هم در نه اخلي واخیستل. یعنی تاسو زور در سره برابر نه رنو اسم نور سره نشته؟ نه در سره دي سره څنګه زور وکي، بس پردای ملک دي سره زور کوي سي. یعنی څه کاروبار دلته تاسو کوي؟ کار مو چی ده؟ دنده مو چی ده؟ بس دا کیر ورته وای دا سره کو دغه کار کوي. دا څومره درون کار ده؟ څومره سخت کار ده؟ درون کار مو کړی ده بیا پیسې هم نه درکړي؟ والا نو بس څنګه کوي، بس نه درکوي، کدړې درکوي او کدړې نه درکوي، بس زړه مسره نه ده. یعنی دومره سخت و شرایط دی که دونه سخت و مشکلاتو که افغانان دلته ژوند کوي په سعودي کې؟ والا بس ډیر مشکل ده، سي خلک دي سي دوا یو دوا کاله کامی ختم دي، پیسې نه لري چې کامی نه وي کی، او پراته دي کله چې شورتي ونی ور بیا یې بوت کې لګي او با لاغې نه خپل وطن ته لیږي. ډیر مننه ورور، کم مرګره دوست در سره شته چې هغه سره خبري وکړو؟ بس ورور جان، زه هم یو څو خپل پیغام ورکړم. همدا خو د مونږ په وطن کې دا خلک دي، اوته ډېر د بزرګانو په نظر باندې ګوري، د دوی دا لباسونه هسې سپین په غاړه کوي که نه، نو دا لباسونه باندې خلک هسې تېروځي، دوی په سینه کې دا زړونه دا ډېر سخت دي، تور زړونه لري دا،
دا خو یو دلته چې دا کوم مسافر راغلي بالکل دې د انسانانو په هغه باندې پوري په نظر باندې ډېر د حیواناتو فکر کوي. دوی دا فکر کوي چې دا صرف دلته یو موږ د خدمت لپاره راغلي دي او نور دا لکه هیڅ د انسانانو په سترګه نه ورته ګوري، ډېر زیاتوي ډېر هغه ورسره کوي، یعنی د غلام په سترګه ورته ګوري. یعنی پخوا به چې غلامان نیول کېدل د غلامانو سیستم په عربانو کې اوس هم هغسې روان ده، هماغه سیستم روان ده. دومره کبرجن خلک دلته چې دوی ته یو د بل ملک والا کس ورسي ستړې مسې اوسې ورسره کوي، دوی ورسره لاس ملاول دا یو عیب ګڼي. دوی چې لاس ورکوي ګڼي دوی ته ځان سپک ښکاري، څنګه دوی سره لاس هغه کمایي. دوه سودیان چې په خپل منځ کې سره خبرې کوي، بل اجنبی کس نشي ورتلی چې دوی په منځ کې خبر وو کې دوی لکه ځان دوی ته قطر ښکاري، که نه چې دا څنګه اجنبي سره موږ خبر وکړو یا دوی سره ستړې نشي یا بل لکه دومره دا خلک کبر زیات ده. او دلته کوم افغانان رونه لکه همدغه مشکلاتو کې په حق ورسیږي وفات شي، بیا دې هغې وړلو راته ووایه چې هغه څنګه وړي. ورور دغه دومره مشکلات دي، ګن دلته تقریبا یو میاشت مخکې ما یو ملګری اکسیډنټ کړی، موټر یې دغه کړی، بیا هغه دومره مشکلات باندې دي ځکه چې دغه پاسپورټونه خو پاکستاني دي، هغه ورته اسلام پاکستان ته لیږو، پاکستان ته خو بیا نه کېږي. نو ډېر په مشکلاتو باندې تقریبا میاشت شل ورځې د هغوی په مړي باندې تېرېږي، له هسپتالو کې مړي پراته وي، ډېر خرچې هم ور باندې راځي او ډېر په تکلیف باندې، ډېر زیات په دغه باندې د چا سې وس ونه سي همدلته خ او څوک چې څوک لري یا وسې کېږي نو هغې وطن ته لېږي، خو هغه هم ډېر په مشکلاتو سره، بیا ویزه ورته لګېږي د افغانستان ویزه د پاکستاني پاسپورټ کې، نو دومره تکلیفونه دومره دغه باندې لګل کېږي چې ډېر زیات تکلیف. ولې دلته د افغانستان سفارت دوی سره مرسته نه کوي؟ هغوی دلته داسې سیستم نشته د سفارت له طرفه؟ نه، سفارت خیر و خیرات دغه کوم دغه نشته، بس سفارت به دا ښه در سره وکړي چې ویزه به در کړي، ویزه به پاسپورټ کې ورته ولګي دا د مړي پاسپورټ کې، او نور سفارت دی کې هېڅ کوم دغه نه کوي. سفارت بېچارهګان خود نسې ورسې، هغه د پاسپورټو دغه نه درته کوي، نو نور دغه مرستې خو لرې خبره ده. ډیره مننه ګران. آخر کې کوم پیغام لري دوستانو ته چې څوک راځي سعودي ته کار لپاره، یا هغه خلکو ته چې په افغانستان کې په دې عربانو باندې ډیره سخت عقیده لري چې د هغې حتی بعضې خلک دي چې نوم یې ورته واخلي وایي هو نوم واخلي؟ په خپله دا موږ ډېرو خلکو نه اورېدلي دي، وایي عربي ژبې ته بالکل وایي لکه په بده سترګه باندې مه ګوره، لکه عربانو پورې خبره کې سمه ده، عربي ژبه خو د موږ پیغمبر علیه السلام ده، خو د جنتیانو ژبه ده، خبره سمه ده، خو د دې خلکو په خوله کې نه وایي. هغوی چې عربیانو ته یو داسې بده خبره وکړي، که نه هغوی په غوسه چې وادي دا بده خبره دی وجه وکړه، دا خو په نګاري کې دا داسې چلده، نو هغو نه دي لیدلي، هغو خو بس صرف اورېدلي دي، نورې کتلي نه دي په خپلو سترګو باندې، ځکه دوی داسې خبرې کوي. او د ما ټولو افغانانو ته ټولو وروڼو ته دا پیغام ده چې خپل وطن کې کم از کم پیسې دې وګټي، لږو باندې دې اکتفا وکړي، بسنه دې وکړي، خو دې ملته یې نه راځي. دلته سه چا عمر د نیم پنځه باندې عمر کمیږي، په ولا 50 کال سي عمر دیش کال د عمر راسيږي، واړو واړه لکان د راغلي دی په ولا دوه کال بدل د سفیر کې ګیر سر کې سپین ولا ګیر ډیر غمو لا سي ډیر باندې کوم د لا سي کوم لا سي، بس دلته حج او عمر د خدای پاک را و او نور د خدای پاک دلته مسافرې نه راوي دي. مت وارث خان ورور نوم یې امان الله ده، د پکتیا ولایت اوسیدونکی ما، په حال د مسافر ما په یمو کې نن سبا ژوند پیرو. ډیر ښه. دا راته یو ګرانه څو کاله کیږي چې سعودي کې اوسېږي؟ د ما خو خپل ورور تقریبا 5.5 کاله کیږي، د دغه مرګلې مې 3.5 کاله کیږي، د دغه مې 5 کاله کیږي، او د دغه 3.5 کاله کیږي. ولې 3.5 کاله 3 کاله 5 کاله کیږي؟ سنځه شه ده دا خو ورور سره غوړي مونږه د پاکستانی پاسپورټو باندې راغلی، ما هم پټ چینج لکه دو نمبر دی، بالکل صرف مونږه په ایرپورټ کې پاس کړیو، نو دلته چې مونږه راغلو نه غنه بعد تقریبا نوازې وی چې نن خلاصيږي سبا خلاصيږي نن خلاصيږي سبا خلاصيږي. کې کار بارا کې راته وای ولا سي ورس خان ورور کارونه خو لګ نه ډیر زیات مشکل دي، مونږ خپل ټریلې چلو دا ټول ډرایورانو نو کارونه لیک نه ډیر مشکل دي ورور، تقریبا سال 3:30 بجې پاسيږو، بس دا ماسخوتن 8:30 بجې راځو. اوه دا څو ساده کار کوي؟ ولاس 3:30 بجې 4 بجې خو بس سپاس تومنه او د سو ګولمز بس پلاره کې وکړو، نو دغه مخصوصن 2 بجې 1:30 بجې راځو، نو حساب ورته وو 2 غنټې بل دي تقریبا 15 ساعته کار ده کنه، او شپاره 15 کدا شي وخت هم راځي چې 22 غنټې هم کړي، دا شي وخت هم راغلی چې 1.5 غنټې هم کار کړي دی، 1:30 ورځ هم کار کړي دی. بس ولې دلته داسې معیارونه نه ټاکل شوی دی حکومت نه طرف نه، چې مثلا 8 ساعته کار باید وکړي شي، 10 ساعته وکړي شي؟ ناخو اهو دغه قسم لپاره ټاکل شوی کوم چې لکه دی حکومت په وزرا غلی دي، کنه هغه ویزه بند دي، لکه حکومت له خوانه کمپنی له طرف نه راغلی.
نور دلته د افغانستان سفارت هغه څنګه راتاو سره کړنې څنګه دي لکه دلته چې کوم مسافر فاق ورسیږي بیا د هغې وړل افغانستان ته دې باره کې راته ووایي. مسافر دې غوښتنه هم کړې وه مسلې د حل کولو خو اوس معلومات نه سوی نو کېږي نه تر دې دمه پورې چې څوک دلته وفات شي څنګه یې وړي افغانستان ته ټیم لګېږي ډېر غټ ټیم پرې لګېږي دغه اندازې ته خبره ورسېږي چې هغه د مړي په وړلو سړی بېرته هغسې وایي چې نه دغلته م پرېښی وای که نه هغه لا به بهتره او پوه شوې میاشته تقریبا د کمره لږ ورته مخامخ ونیسه وبخه نن د کار پرې شروع د مړي په د انتقالولو افغانستان ته تقریبا میاشت ته خبره رسېږي پنځلس شپې شل شپې میاشت ته خبره ورسېږي بعد لږ نه کار وشي لکه پاکستان ته خلک دي پاکستاني کوم چې په وفات شوي دلته هغه بیا نن کار شروع کړ درېیمه څلورمه هغه ته خپل منزل ته ورسېږي افغانۍ چې کوم ده میاشت پنځه شپې ته ځان رسوي. او تاسو څومره وخت کېږي چې سعودي کې اوسېږئ وروره؟ بس داسې دقیق والا که معلومېږي ځکه ما مزدو کار پرېښی دی ښا دومره مسافرې هم کړې دقیق نه معلومېږي خو دغه نیم څلور کاله کېږي دول امید لرو انشاءالله وباسي کار خو د افغانۍ وعدې چې کومې کړي دي هغو ته وګورو هم راته دروغ ښکاري. یعنې تاسو هم دغه ستونزه لرئ پاسپورټونو ستونزه تم لرئ؟ ټول دغه ستونزه لري ځکه داسې افغانۍ نشته چې له افغانستان نه راغلی ټول په پاکستان له لارې راغلي دي چا پخوا چې کوم زاړه کسانو سلو کې پنځه کسه اولس کسه دي هغو نقل معلومات اړولي نو ټول په ساو دي که څومره دي ټول په ساو دي نو د غریب سړي لپاره دا سرمایه هم ده د ویزه که دغه باندې نهایه لاړ شي دا ختمه کړي نو دا یې سرمایه وه که دا نه ختموي نو ته په کې پروت یې هغه درې کاله څلور کاله به په دې سعودي کې پروت یې په یوه دمه کې نه کور شته نه کلی شته نه داسې نه ماتې نه یې خبر. ستونزه لرئ څه مشکل لرئ سعودي کې؟ مشکل خو ډېر زیات دی پوه شوې؟ بله ډېر زیات مشکل دی کوم کوم به راته یم پوه شې خو دا دغلته چې دا خلک دي که نه څوک یې چې موږ سعودي ته درځو که نه دغو ته ووایه خدایه ته مه راځئ دوی ته راځئ سړی په عمره ته راځئ عاج ته راځئ پوه شوې نور هغه ته مه راځئ دوی ته مه راځئ پوه شوې دلته سړی زندګي نه یې پوه شوې. نه اوس کېږي انشاءالله اوس حتمن له خیره سره کېږي که څه ستونزه وي څه مشکلات وي نو تیاره کامران ده ووایه خپل مشکلات هم ووایه بیا به له خیره سره دوستانو سره شریک کړو. خدای دې دا وکړي چې دا په سمجه کې نه خلاص شي ډېر مشکلات نشته مې کار به هندا مشکلات چې مې څلې څلې پنځه پنځه کړه او سعودي کې وته چې کوم غام نه فری په زیات دی آرام شي ستونزې دې وروره ته نازه نه ما منګه تقریبا شپېته بیا کسان یو ولا کنټرول دغل درغلي دي په پاکستانی پاسپورټو باندې فوټو چین پاسپورټو نه دي یاري او شپږه وکاله سو کوړه نه زیتللای او غواړي چې کورو ته لاړ شي په تنګ دي د چا سل مشکلاتونه خلک لري سل کارونه لري نه ده چې یاره باید دا ستونزې حل شي هر چا ته خپل پاسپورټ د خپل وطن پاسپورټ ورکول شي. حاجي صاحب وښي کوم ښار نه غږېږئ؟ ما زه د سعودي نه له طریف نه غږېږم طریف نه اردن بارډر نه غږېږم. طریف نه نور ملګري هم در سره شته دي که نور ملګري مې د کامره وګرځوي چې دا نور ملګرو سره هم مرکه وکړو؟ دا نور ملګري دغه دي دا پروت ده هغه پروت ده امیر صاحب پروت ده لاس یې وګوره او ورته ګوره دا یو پروت ده وروره او نور ملګري ټول لګیا دي هوټلونو کې بار کار کوي نو هغه کار ته وځي دا درې څلور ملګري نور راسره کوټه کې پراته دي موږ تقریبا دغلته چې په دغه طریف کار کې ښار کې چې کار کوو لکه دا خو تقریبا څلور پنځه سوه نه زیات دي خو لکه موږ شخصي چې کوم یو د خپلو خپلوان چې یو پنځه شپېته کسان یو. ښه دلته ول در سره ملګری شته ده چې هغه د پاسپورټ ستونزه ولري او هغه سره موږ خبرې وکړو؟ وو وو ولې نشته ده دغه ده دغه ده ها دا هم فوټو چین ده حاجي صاحب سلام علیکم. وعلیکم السلام خی جوړې پخیر غواړې مننه حاجي صاحب څنګه ده څه ستونزه خو نه لرئ تاسو د پاسپورټونو؟ ستونزه خو زیاته زیاته ده اوس موږ اوس خبر شوي یو چې یاره کار به اوس وشي موږ ډېر زیات خوشحاله یو. څو کاله کېږي حاجي صاحب چې دلته اوسېږئ؟
زما 15 کاله وشو 15 کاله کته لای کوړتا نه کنه ولی نه تله پس شي باندې لاړو د دې پاسپورت ستونزه لري یعنی پاسپورت نه لري افغانې پاسپورت نه لري ځکه نه ځي بس افغانې پاسپورت نه لرو او نشو تللی پاکستان کې مېم نه پرېږدو او اوس هم اورېدلي چې دغه مشکل د پاسپورټونو تقریبا چې حل دغه خبر هم داسې اورېدلې ده خو هغه د دې مونږ ډېر زیات انتظار کوو چې انشاءالله کار به وشي دغه ستونزې زمونږ د پاسپورټونو حل شي نو زمونږ به ډېر زیات کار روان شي حاجي صاحب څه کاروبار کوئ دلته په دوسې عمر کې تاسو خو نه نه اس مزدوري ده چې چاته به وځو غله کسان یو داسې خار هم څوک وځي هم نه کار لا دلته هم یېرېږو که اوس پاسپورټونه را سره وی نو مونږ به ځان له ویزې روغې کړې وې پاسپورټونو ستونزه مونږ ته ډېره زیاته او څه به پیغام څه پیغام لري هغه ورونو ته چې افغانستان کې د هغې وایي مونږ ځو سعودي ته کاروبار لپاره ځو پیسې ګټو هغوی ته څه ویل غواړې یاره زمونږ خو ته دغه خبره ده چې خپل پټي کې چې ګوټ کوي نو دا بهتره ده او په پردي ملک کې چې کوم دی نو غیر قانوني سړی اوسېدر لګا ده صحیح چې بجې ډېره مننه صاحب ډېره مننه کور مو ودان وارث جان ورور نور دغه ستونزې دي ورور خپل دی واورې دا په سپینه ږیره غریب راغلی دغه یو بل سپین ږیری داسې هغه وویني جمعه خان ماما نومېږي نو بیخي به د زړه ورته بد سي په کم ګوډ د اشپزي کوي په هوټل کې نو اوس غواړي چې کور ته لاړ شي غریب ښځه مړه سوله او بس داسې کار واخورې سترګې له اوښو نه ډکې نو نه د هغې خوا ده او نه د دې خوا ده اوس یعنې هغه هم د پاسپورټ ستونزه لري نه شي تللی هغه هم د پاسپورټ ستونزه لري نور مونږ د څه شي ستونزې لرو خو ټول دغه د پاسپورټ ستونزه ده چې باید حل شي باید د دې غور وکول شي باید پوښتنه وکړل شي اوس خو مونږ پخه مجبوري دا شوله چې مونږ اوس کورونه له پاکستان نه لاړل صحیح شوه که نه نه اوس د هغې خوا نه د دې خوا بس الله دې مشکل حل کړي مننه صاحب تشکر خاصه ستونزه مشکلات مو دلته د سعودي کې د مسافرو ژوند څنګه دا مسافري په سعودي کې څنګه تیریږي مونږ اورېدلی چې دلته ډېر مشکلات دي او ډېره مشکله تیریږي مسافري ونه چې مشکلات په مسافرۍ کې خامخا دي که نه او بل څه بیا د پاسپورټو خبره چې یو سړی خیر څومره مشکلات دي مسافري پروا نه کوي سړی به تېری کړي خو چې یو وخت سړي زړه تنګ دي کور ته به لاړ شي نو مونږ اوس چې دغه جالۍ پاسپورټونه وړلو نه په سفارت کې هلته ویزه لګوي بیا چې له افغانستان نه راځو هلته بیا تیل ماټیلي یو رقم خبرې کوي سړی شرمېږي په خدای نو تاسو چې د افغانستان ته به د پاکستاني پاسپورټونو باندې ځئ خپل هېواد ته ځئ هغه هلته بیا ویزه اخلي په ویزه باندې ځئ بیا هم هلته ستونزو سره مخ کېږئ ولا چې بیا هم دغسې سره مخ شولو داسې یعنې چې ورشي اوس د جدید سفارت ته ورشي ورته ووایه چې ما ته ویزه راکړه زما افغانستان ته نو هغه تا نه شاهدان غواړي نو ته به ځې شاهدان به ورته راولې هغه نه بعد به بیا داسې راشي یعنې بیخي هر چې کې مشکلات دي لا خو راته کې یو بل مشکلات دي چې هلته بیا ویلې که نه دي که نه خپل نظام د اوس سړی چې دا خپل بده وایي ولاکه خوند کوي ما ته خو یې ولا څه ویلې وایي یو شیرني ما ته راکړه بیا ما یو زر دوه زره روپۍ ورکړې ما دا واخله پروا نه کوي ما چا ته چې خو بېرته تاته داسې کابل ایرپورټ کې یار دومره ستونزې دي یعنې اوس داسې ویل شوي دي او دا خبره شوې هم دا د سعودي حکومت دا ژمنه کړې ده چې هغه پاسپورټونه افغانان چې پاکستاني پاسپورټونو باندې راغلي دي هغه پاسپورټونه مونږ ورته ورسره مرسته کوو او غواړو چې په افغاني پاسپورټونو باندې ورته ویزې ولګوو نو صحیح ده دا خبرې خو اوس روانې هم دي او کړې هم دي بلاخره دلته یعنې په مدینه منوره کې یو دانه د قندوز ورور ده هغه انتخاب شوی ده هغه ویلي دي چې زه خپله پاسپورټونه یعنې خلکو ته ورکوم نو دا معلومات یې نشته ده چې دوی څه رقم تذکره غواړي دوی د پاسپورټ د نوم تذکره غواړي د خپل د نوم اصلي نوم تذکره غواړي په دې مونږ نه یاستو پوه شوي یعنې ستونزې شته دي خیر بهرحال انشاءالله دا د پاسپورټونو ستونزه به حل شي دا راته ووایه حاجي صاحب چې دلته سعودي کې ډیری خلک داسې شکایتونه لري چې وایي عربانو سره مونږ کار وکړو بیا عربان مونږ ته پیسې په وخت نه راکوي او یا بیخي نه راکوي والا چې دا خو شته دي وارث وروره عربان خیر مونږ په شهر کې ناچستو په جي کې ناچستو خو حق به وایو حق یې دا ده چې عربان بیخي داسې فرق ډېر کوي د اجنبیانو سره بل ډېر بد چلند کوي او چې کار ورسره وکړي یا د پیسې ورباندې ورته پیسې راکړه
تو ورته وای زه خیرا درته کوم چې پیسې رانه کې یا زیات وسی ونه رسیږي نو دی حتی دی درته وایي چې زه یهودی ما ورته ماته پکی کې خیرا وکړه زه روپۍ نه درکوم یعنی تر دې وخته پورې داسې هم درته وایي و وای وای ما لیدلی دی او هغه حتی زمونږ یو مشری و په ریاض کښې هغه قبل ته ویلي وو سعودي ته چې زه خو ځمه عمرې ته نو هغه ډېر تنګ کړی و سعودي ورته ویلي ځای ما له کوره وتواف وکړه دغه عمره څه خو چې بیا عمره راته یاده نه کړې دا خبره یې ورته کړې وه هو یعنی هغه افغانستان کښې چې کوم سپینګیري دي او کوم خلک دي د عربانو باندې ډېر کلک ولاړ دي وایي هو هو عربان مه یادوي هغې دا ډېر پاک خلک دي ډېر مسلمان خلک دي هغې ته څه وینا لري ولا چې دغه د حج په ټیم کښې زه خو خپله دلته مدینه منوره کې ما وارث وروره دلته حج په ټیم کښې یو مولوی صاحب راغلی و بیا راغلو دلته حرم شریف ته دا باب السلام مخ ته هغه باب السلام د مخامخ نو ورته ورغللو دغه حاجي ورننه باته زیارت په جیب باندې چې دغه هلته لمونځ وکړو نو زه د حاجي صاحب ورننه وته دغه شیلک د حاجي صاحب ما ته ده چې په زړا ویلې چې تا سره هغه مسلمانې ته دوه دقې بعد دوه دانې عربان راغلل چې سر یې په سر وو هغو نه یې مچکې واخېستلې او دننه یې پرېښودل نو دې ملا ما ته وویلې چې قسم په خدای که خپل مسلمانې په دې باندې بېخي ورکړم خو خلک ډېر شکایت کوي داسې لس میاشتو اته میاشتو ډېرې ډېرې روپۍ ترنه وخوړلې موټرونه یې ترنه وخوړل یعنې پوهې چې شي سرپه نه کوي وارث وروره نور به څه درته ووایي بېخي داسې وتلي خلک دي دا یوازې وبښئ حاجي صاحب چې یوازې د افغانانو سره څه کېږي که نه نورو قومونو سره نورو خلکو سره هم داسې کوي په سعودي کښې ولا چې وروره نه ګوري افغانو هغه ته نه ګوري برتاو یې چې د پاکستاني له خلکو نه افغاني خلکو سره برتاو لږ زره ښه ده ولې چې حقیقت سړی ووایي ما ته دومره اندازه کېږي چې له افغانانو سره له پاکستانیانو نه برتاو ډېر ښه ده او هغوی خو ډېر رټي ډېر کنځلې ورته کوي موږ نه بیا سترګه کوي پوهیو غیرتي مخلوق ته او داسې یو واقع هم په حایل کښې ورسره شوي وو چې سوبګاره کړي وو نو په دې باندې موږ نه لږ سترګه کوي ډېر ښه مننه حاجي صاحب وخت نه مو مننه بس ښه وخت درته غواړم پاکې خاورو کښې یاست خپل افغانانو ته خپل هېواد ته دعاوې وکړي موږ ته هم ورسره دعاوې وکړي امین ولې نه وروره ډېره مننه تا نه هم نوم یې عبدالحنان ده او د سعودي عربستان د افیف دکار نه مې تاسو سره تماس یم موږ خو دلته ستونزې لرو خو همدا ستونزې یو دوه درې دانې دي چې ډېر خلک ترېنه ځورېږي هغه هم یوه د پاسپورټونو مسله ده او یوه بله ده د زیارې ویزا دلته ورته وایي چې دا ترانزیټ یو څوک وخت لپاره چې کوه وغواړي خپل فامیل دلته را وغواړي سعودي ته نو متاسفانه یو خو دا د پاسپورټ مشکلات هم د ډېر وخت نه دا وادي نه موږ سره کېږي خو دا خاص سوی نه ده هیله مو ده چې دا کار دا ولې وسي او انشاءالله واره شوي دي چې باید دا کار وسي وکړي انشاءالله او بل دغه د زیارې ویزا مشکلات لري افغانان دلته چې نه شي کولی نورو ملکو لپاره هېڅ مشکل نهشته بېخیا یو تقریبا $15 باندې د دریو میاشتو لپاره هغوی ته ویزه ورکول کېږي خو متاسفانه افغانان له دې نه بې برخې دي او کېږدي هغوی دوی نه شي کولی چې خپل فامیل دلته راولي نوم یې امان الله ده ډېر ښه حاجي صاحب دا راته ووایه چې ستونزې مشکلات مو څنګه دي ستونزې خو دغه مشکلات ډېر زیات دي لکه خلک ډېرې سترګې په لاره دي نو بس نن سبا کېږي نو معلومات نه کېږي دا به کله تعین وخت ټاکل شوی تر پورې دا به کله انشاءالله دغه مشکل دی پاسپورټونه به ډېر ژر چې کوم د هغه حل شي مشکلات ډېر دي نو په هر حال باندې بس پردی ملک ده پردی ملک همیشه مشکلات وي مګر دا د پاسپورټونو لانجه ډېره زیاته ده چې ډېر افغانان دي بس در په در دي او بس د پاسپورټو لاسه 15 کاله 4 کاله بند راغلي دي مشکلات لري ورو کښې مریضي لري دغه یو مشکل ده چې بس دغه رپه چې نور انشاءالله کوم کار نهشته دا د عربانو راویه در سره څه رقم ده چې کله ورسره عربانو سره کار کوي پیسې په خپل وخت در کوي ښه اخلاق در سره کوي څنګه پیسې خو والله چې په یو کور ته ودرېږي بیا ولې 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 څنګه پوه نه شوم حاجي صاحب مطلب مې وانخېسته لکه پیسې خو یورې نهشته نو څنګه کار کوئ پیسې نه در کوي الله کوي نن سبا په ورور ورور ته ورکړي په خپل ټیم باندې دا خو له پردی ملک ده نو ولې وا حاجي صاحب دلته خو مسافر همدې تشویح سبا کوي اولادونه
قوم هیواد پری خیر دی کار د پراغم کارو کی پیسې نه ورکی ایو نو مهمه دا ده چې هغه په هر حال باندې بس خپل نصیب ته رسیږي ته دې چل وکړي چې پاسپورټو غټه لنجه دا غا دې پاسپورټو پاسپورټو نه به ان شاء الله زر حل شي زنده نامی در سعودی عرب تایی بخار نه لکه سعودی عرب بکن که زیادتر افغانان چرا غلی دی با پاکستانی پاسپورتو بانی را غلی تقریبا سلور پینزو کلو نه نکل خاص پاسپورتو دو بار انتظار دی در دیر غط مشکل دید افغانان اون دنو چیر تا دا از من بود تروا پتو داقا گورشی دا من دا مشکل دا حال چی پیدن خوی جرای رئیس را غلی اگه وادی کریو چی انشاءتا دا کار بوشی نو ولی په افغانی پاسپورتونو باندې راغلی ولی په پاکستانی پاسپورتونو راغلی علت شه دا افغانی پاسپورتونه خو بالکل سعودي عرب ته بند دي ډېر په پانه بند دي یعنی په افغانی پاسپورتونو باندې د کار ویزه نه ورکوي که څنګه نشي ورونه پاکستانی پاسپورت راځي بیا مخکې ته افغانی کول اوس هغه دا تقریبا 15 کلونه او عادی صاحب دا سیم ویل کیږي چې افغانان مهاجرین افغانان کډوال دلته عربانو سره کار کوي او هغوی کله پیسې په وخت نه ورکوي کله یې ورکوي پیسې کله یې نه ورکوي دې باره کې که ووایې همدا ستونزې رښتیا هم ډېرې دي پیسې زیاتره کار ورسره وکړي تقریبا 15-16 میاشتې بیا اخر کې ورته ووایه چې زه پیسې نه درکوم بیا دې ورته څه نشي کولی چې ورته ووایه چې راکړه یا واوکړه هېڅ نه ورسره مني مشکلات زیات دي رښتیا هم سعودي عرب کې نو دغسې پېښې چې وشي دغسې پېښو کې بیا د افغانستان سفارت سره په اړیکه کې کېږي نه هغوی ته نه شي ویلی چې موږ سره دغسې وشول موږ ورسره کار وکړو موږ ته پیسې نه راکوي د هغې له لارې کومه مرسته نه شي کېدلی دلته خو سفارت والا هېڅ موږ وایو چې هېڅ وجود نه لري سفارت ځکه د هېچا هغه غږ نه اوري دا نو څه بېرته راغلی دی تقریبا درې څلور پنځه میاشتې کېږي دې هېڅ پته نه لګېږي سفارت چا غږ نه اورېدل غریب خلکو هېڅوک هم غږ نه اوري یعنې داسې هم اورېدل شوي دي چې دلته څوک په حق ورسېږي او هغه په افغاني پاسپورټ نه وي راغلی سعودي عربستان ته پاکستانی پاسپورټ باندې راغلی او هغه په حق ورسېږي بیا هغه غټه ستونزه وي د هغه مړی وړل پاکستان ته خو وړی نه شي او افغانستان ته هم نه شي وړلی ځکه چې هویت یې نه وي ثابت او بالکل دا ستونزه ده ډېر مشکلات ستا ځکه چې هویت نه ثابت ستا خبره سمه ده او په دې باره کې هم ډېر مشکلات لري سلام علیکم وعلیکم السلام وروره که ځان دې راوپېژنې څه نومېږي د سعودي کوم ښار کې اوسېږي څه کاروبار کوئ طیب ښار کې اوسېږي او د لاس مزدوري کوي یعنی د اړیکه کوي لاس مزدوري کوم کار کوي څنګه کاروبار خوند شته ده څنګه څه ستونزې سره خو مخ شوی نه یې چې چا سره دې کار کړی وي کوم عرب سره او هغه پیسې په وخت نه یې درکړي یا بیخي نه یې درکړي چا عربي در سره وخوړل یعنی عربان دي پیسې در نه وخوړې کار دې ورته وکړه پیسې در نه کړې نو دا خو افغانستان کې ډېر عقیده کوي په عربانو باندې و عربان چې ډېر مسلمان خلک دي ډېر پاک خلک دي ډېر ښه خلک دي ودنه مسلمانې نسته نن زه به خالي بچې ورته جوړ شي بس پیسې مې چې توی چې نور دغه مسلمانې دومره درانده کارونه دومره سخت کارونه در باندې وکړي بیا اخر کې پیسې هم نه درکوي نو دا بس کارونه وو په کوم بیا د پیسې دا کار وو په پیسې او برابر په مغه سو په کار دی پیسې نو ولې سړی څنګه نشي کولای خپل حق چانه واخلي وستا کار کړی هغه ته ولې نشي کولای چې هغه خپل حق واخلي علت څه ده ولا چاته وو ام غوښ نه تر سي يم غوا اكو د دوی ناګه ته دی د په خوندي حکومت ته خپل وطن ده کمره لګ زره تاو کې چې دا کوټه هم خلکو ویني د مسافر جون ویني الته چې به مسافر څنګه اوسيږي بس دغه مون در باندې وی نن دغه ارمان بده پر راسي ولې نه دا کمره تاو کې چې دا تاسو جون وګورو دا تاسو جون څنګه د دلته څو نفر کور کې اوسيږي دا یو کوټه کې درې سلور نفر اوسي او
بس الله دې ورحمې در باندې وروره حلام دا ورور څنګه د ویده دی غواړي نه چې خبرې وکړي څنګه ستړي دي کارونه نه ستړي راغلي ولا ستړي زیات دي بس څوک نه غواړي خبرې وکړي دومره ستړي ده مریضان دي زیاتره دومره ستړي دي کنه او ګوره دونه په سختۍ کار کړی را بیا اخر کې عرب ورته وایي چې زه پیسې نه درکو بالکل همدا خبرې بس خدای دې ورحمېږي الله دې ورحمېږي مننه وروره ډېر زیاته مننه وخت نه مو مننه بس ناستو ملګرو ټولو ته سلامونه کوي ښه شپه او ښه وخت درته غواړم نوم مې اختر محمد د سعودي حایل ډېر ښه اختر محمد وروره ښه راغللې که خپل ستونزې خپل مشکلات راته ووایه چې څه ستونزې لرې په سعودي کې وروره ستونزې خو دا دي چې ما څلور کال کېږي پاکستاني پاسپورټو نه راغلي او په حال د پاکستاني پاسپورټونه دي که پاکستاني دي وراته افغاني پاسپورټونه جدا کې راغلي د ریا سفارت راکي همدا وادي دي چې راته راکي د پوره د څلور کالو څخه پوره دي وروته نه حسن محروم یو له شادي د هر او په انتظار ورته ناشته وي د ولسمشر په انتظار وي د اجرایي رئیس په انتظار وي وزارت یې وادي وکړي او پاس دي نور هیڅ پته نه لګي عملي کار نشي کوي داسې ویل کېږي چې دلته تاسو افغانان ورونه له عربانو سره کار کوي بیا هغوی پیسې په خپل وخت نه ورکوي ځینې لا بیخي ورکوي نه بلکل همدا ستونزه هم شته که داسې د افغانو پته نه لګي ځکه زه ټول په پښتانو پاسپورټو راغلي د حقیقت خبره فل حال همدا اوس د سعودي کارونه خرابه شوي دي او داسې ورو افغاني ورونه دي چې په مځکو کې ورسره کار کوي او تنخواه ورته میلاویږي او ډېر سخت مشکلات پکې دي بغیر له دې نه نور څه ستونزې لرئ نور څه مشکلات لرئ همدا دي چې خلاص شي او پاسپورټونه ورته خلاص کړي او نګل مشروعي خلاص کړي نور خو ډېرې خاص مشکل انشاءالله نهشته غټه ستونزه عزیز مې نوم ده وروره بس پاکستاني پاسپورټ باندې راغلي ډېر وخت کېږي چې راغلي خو موږ سره وخت په تم چې په افغاني پاسپورټونه خلاصېږي او پاتې نه کېږي وسل او ان شاء الله دا مشکل با ان شاء الله دا ستونزه چې کومه دا ډیر ژر حل شي بغیر له پاسپورټونو نور کوم ستونزه نور کوم مشکلات لري دلته په سعودي کې نو دا مشکل نشته او بس دا مخته ستونزه هم دغه ده بس دا که سه موږ ډیر خپلوان دي په مزرو هغه کې کار سره کوي ماشونه هغه نه ورکي یو دلته پاسپورټونه هم پاکستاني دي په ټیشن چې راغلي بس یو کار هم نه کېږي کور ته هم نهشي تللی نو موږ څه شي وکړو بس چا خبر ده ځوانان دي زړا ته یې نږدې کړي دي یعنې دغه کسان بیرته افغانستان ته نشي ستنېدلی نشي تللی افغانستان ته که څنګه نه بالکل هم نهشي تللی دا نهشي تللی دي همدغه ورور چې تا ته ویل شمس عزیز دي اصلي نوم فیضالله ده د پکتیا ولایت احمد اب ولسوالي اوسېدونکي یعنی دومره ستونزه را دی سره چې یعنی بیرته خپل هیواد ته نشي تللی بالکل خپل هیواد ته نشي تللی زه یو ځل تللی وم د کابل په ما ته یې په جده کې واکه را کړې وه کېدای شي په هغه مشکلو تاسې هم خبر وي چې ډېر افغانان ویزې هم وسوځېدلې او بیا په همدغه کې بیا به د پاکستان لارې زه راغلم نو ما صرف ټکټ د پاکستان نه دوه نیم لاکه روپۍ باندې وکړ دا د موږ د مشرانو ستونزې دي موږ ته یې جوړې کړي ان شاء الله اوس دغه خبرې ډېر انتهایی ته تقریبا رسیدلی دي چې دغه د پاسپورټونو ستونزې کوم پاس مشکلات چې تاسو لرئ لکه څنګه چې د کرزي په وخت کې شپږ میاشتو لپاره دغه وخت ورکړل شوی او شپږ میاشتو کې پاسپورټونه بدل کړي طالبانو وخت کې هم داسې شوي ول چې پاسپورټونه بدل کړي ول ولې اوس هم انشاءالله دغه ستونزه چې کوم ده حل کېږي بس خدای دې وکړي چې حال شي